کنا جاړه ونا جاړه می ساتلی می وک پک نه و خو بکیانه می ساتلی فما باندې حس د هوا مرخی بندی کړي هزار ګنای ستا په غاړه زاړه می ساتلی صادق خط خپل کړو پسرو شوندو بیا یې راکړو ورسته شو خو هغه د کاغذ پاڼه می ساتلی سلامونه احترامات او ډیره زیاته مینه می ملګرو منی ملګرو نن راغلی د جمرود سیمه ده په سوشل میډیا باندې خپل نوم لري د ده کوم پیج دی هغه ما بله ورځ کتو تقریبا یو نیم لاک د ده خوښوونکي دي داسې به نور ملګري هم وي د سپین غره فریدي صاحب تر څنګه ناست یمه څوک چې د هیڅ قسمه تعارف محتاجه نه دی زه ورته ستړي مشي هرکلی او بخیر اغلی وایم ډېره مننه تاسې مننه کوم چې روغ له ده ځای کې او د څو شعرونو ریکارډ کولو مقام وروکړه سپین غر صاحب ډېره زیاته مننه د ملګرو سره خپل پیژندګلي هم وکړه بلکل څنګه دې یاد کړه نو زه غواړم چې د خپلو مینهوالو سره د ځان پېژندګلوي وکړم ځکه چې د خبرو کولو یا د څه بری بیان مطلب چې څه خبرې کوې هغه د هغه نه مخکې وې ځان پېژندګلوي کوې نو زه نومام سپین غاره فریده د جمرود سیمه خیبر سیمه کې پاتې کیږم جمرود کې سبق مو څومره ویلی دی سبق خو یاره بس ماسټر مې انشاءالله کلیر کیږي په دا یو نیم کال کې نه او څومره کلامونه به یې لیکلي وي کلامونه خو مې ډېر زیات لیکلي دي تقریبا چې ټول سره روغونډ کې ټول صنفونه چې کوم نظمونه شو غزلې شوې یا نور داسې چې کوم نور صنفونه یې چې کوم ادب سره ریلیټډ دي نو څه کم اته زره لس زره داسې لیکنې مې کړې ډېرې لیکنې مې کړې ماشاءالله لس زره کلامونه ستا لیکلي دي نو کتاب مو چاپ دی نه کتاب مې والا اوسه بره نه دی چاپ کړی ځکه چې اول به د زده کړو فارغېږم انشاءالله بیا به کتاب هم چاپ کوم خدای دې وکړي چې ستاسو کتاب هم مونږ زر تر زره ترلاسه کړو او دغه اته زره کم کلامونه چې ستا لیکلي دي هغه کې به نیم هم مونږ وکتل نو دا زمونږ لپاره د ویاړ خبره ده ملګرو سره کلامونه شریک کړه بلکل د غزل نه مخکې څو شعرونه وي چې ته وایې چې نه نه زما بنګړي له منځه ځي په مینه کې خو روغ رامټ سړي له منځه ځي لنې خیر دې نشته که ته هر څومره بادشاه وې ځنګلې چې اور واخلې ازمري له منځه ځي چې زه راغلم محفل ته رقیبان غلي وچات شول چې توی راشي واړه واړه لختې له منځه ځي مننه او بل شعر دی چې دا جنگ د پیسې جنگ دی دنیا ټوله لاله چې ده په دې کې به زمونږ انډیوالي له منځه ځي او سپین غاره نن نه پس به چا ته نه وایي غزلې ګني بیا به د ټوله شاعري له منځه ځي تا دغه په مکتب کې دغه خبره وکړه چې ته به غزلې نه وایې خو مونږ به دې نن نه پرېږدو مونږ ته به خامخا ته غزلې وایې بل غزل را سره شریک کړه صحیح ده یو غزل دی وي چې سامان یې جوړ شو یو څو ورځې واده کې پاتې خو د بڼو نښې اوس هم زما زړه کې پاتې که ته واده شولې نو دا به پسې هم مشلېږي یو څو تڼۍ زما په شلېلې ګرېوانه کې پاتې او زه خو پوهېږم سرې ډولۍ ته یې په زور پس کړې چې شنه بنګړي ترېنه مات شوي دي په وره کې پاتې خو اوس ستا د مینې قیدخانې نه ازاد شوی یم خو د زنځیر کړې مې اوس هم مرمېږه کې پاتې د اخري ځل ورته وګوره چې ښې تېرې شي د یو څو ورځې د سپین غر په ژوندانه کې پاتې ډېر ښه دی خدای دې دغه شپې ورځې اخرینۍ مه کړه چې الله دې ډېر عمر درکړي دغسې مونږ سره بنډارونه کوي نور شعرونه را سره شریک کړه وي چې یاد مې تازه شو پخوانۍ سترګې مې بیا ولیدې په مخه راغلې لیوانۍ سترګې مې بیا ولیدې تڼۍ مې ټینګې وتړلې او ګرېوان مې ټینګ کړو دومره ګبرو شوم غورځېدمه خو بس ځان مې ټینګ کړو د وتو لیاره نه وګیر چاپېر دیواله تېر وو چې مونږ لیدلی سره نه وو یو څو کاله تېر وو لږ مې زړه ښه شو عاشقي هم راته یاده شوله خو د هغې بې وفایي هم راته یاده شوله اوښکې مې کوزې شوې له سترګو ګرېوانه ته راغلې ډېرې زړې زړې خبرې زما زړه ته راغلې اول سلام او هرکلی به ورته هم کومه زړه مې غوښتل چې څو ګیلې به ورته هم کومه اول سلام او هرکلی به ورته هم کومه زړه مې غوښتل چې څو ګیلې به ورته هم کومه
بل هغه نه زندگی به ورته هم مخایم چې پر هرونه د زړګي به ورته هم مخایم مخې را تا وکړو د مشال غوندې رڼا یې وکړه زما په حال پورې زما په حال پورې خوشحاله شوه خندا یې وکړه زه یوه خوب په شان اوسې ظلم اور یې راکړو د خپلې تېرې لیوانې مینې پیغور یې راکړو او بیا یې وژړل په سترګو کې خفګان ورغی خو زه پرې پوه شوم هغې له هم ارمان ویل یې څنګه یې علاج د زخمي زړه دې کړی بیا یې پوښتنه رانه وکړه چې واده دې کړی دغه پوښتنه یې چې وکړه لیوانۍ غوندې شوم خو بیا مې وخندل په سترګو کې مسکۍ غوندې شوم داسې نری نری دردونه به مې زړه کولی ستا نه بغیر مې که بل چا سره واده کولی ویل یې واده وکړه د مور دپاره کار هم کوه خیر دی زما د تورو سترګو انتظار هم کوه ما خو د ګل غوندې کرلی په زړه مې یاد یې ویل یې زه بل چا ته واده یم خو ته مې یاد یې په غم لړلې زندګي وه خو مزه یې راکړه زه پوهېدم چې ډاډګیرنه حوصله یې راکړه سپین غره جمع یوه نری نری سیلې شوه لاړه چې اجازات یې رانه واخېست نو مسکۍ شول وا ډېر خوندور نظم ډېر زړه پورې نظم نور شعرونه راسره شریک کړه درې شعرونه نور دي وي چې میلیونه جربه ځمکې لکې دې وګټلې اشنا د خلکو زړونه حوصلې دې وګټلې جانانه زه منم چې قید ځان ډېر زورور دی سرو شونډو دې رنګ راوړو چې پیسې دې وګټلې مننه سپین غره تا په مینه کې د ځان پروا ونه کړه د ډزو نه را واوښتې مورچې دې وګټلې بس اخیرنی کلام راسره شي اشنا لکه په ګوته کې غمی به دې ساتم که زړه دې راله وساته زړګی به دې ساتم رقیبه چې ته هم د بې عزتۍ دومره شوقي یې په ما پسې را درومه لکه سپی به دې ساتم او بل شعر دی چې زما سره ګرځېږه چې بادام در باندې خورمه اشنا لکه خرو لکه مرغۍ به دې ساتم او یا خدایه زه به سل کاله په یوه سجده کې تیر کړم ته دا ګرنټي راکړه چې ژوندی به دې ساتم مننه وي چې یا خدایه زه به سل کاله په یوه سجده کې تیر کړم ته دا ګرنټي راکړه چې ژوندی به دې ساتم که وس مې چرته وشو د یو څو کسوله کس ته سپین غره په سینه لکه ځونډی به دې ساتم سپین غر صاحب ډېر خوندور شعرونه موبایل کې ګوتې وهې نور شعرونه راته وایې که نه بس مننه نه بس ډېر شو